Bismillahirrahmanirrahim. Da farmakoloji yow bal nawi dars te ci pede dars ki mush haram ci bitu ko na mutale ko ci aga bacteria ki da protein jore dal na ye kai da protein jore dal da bacteria ham da saxtman na para ham da uzipe la para zaruri no da antibiotic ci di da pa bacteria ki pa zangri dawal bani ribosome bani tasir kai aw da protein jore dal na ye kai په دغه ډول باندې هم د بکټریا په ساختمان کې تغیرات رامنځته کوي او په وظیفه کې د دوی څخه یو شمېر بکټیریو سټاټیک دي او یو شمېر بکټیریو سایډل دي. نو راځو دغه انټي بیوټیکونه د خیر یو په یو په تفصیل سره مطالعه کوو او امید لرم چې دا درس به ستاسو د خوښې وړ وګرځي. پروټین سنتیزس انهبیټرز پارت 1. په دې برخه کې موږ هغه انټي بیوټیک مطالعه کوو چې د بکټریا په جدار کې د پروتین د جوړېدلو مخه. پروتین سنتیزس انهبیټر دا داسې دوه برخې لري. یوه برخه به نن مطالعه کړو، یوه برخه به په راتلونکې اونۍ کې مطالعه کړو. په دې برخه کې هغه انټي بیوټیک مطالعه کیږي چې هغه په بکټریا کې د پروتین جوړېدل نهي کوي. په دې ډول باندې بکټریا پروتین د یو شمېر مهمو وظایفو او ساختمانونو لپاره په پروتین ته ضرورت لري، د هغه په کمښت اخته کیږي او په دې ډول باندې نوموړې بکتریا یا نمو نشي کولی او یا هم له منځه ځي. دغه انټي بیوټیک چې دي دوی معمولا کم رایبوزوم ټارګټ کوي، بکټریال رایبوزوم، ځکه د پروتین جوړولو فیکټري چې د هغه رایبوزوم دی او دا کله چې رایبوزوم باندې تاثیر کوي په دغه ډول باندې د بکتریایي پروتین د جوړېدلو مخنیوی کوي. لکه څنګه چې موږ تاسې بیوشیمیک هم مطالعه کړي دي، د بکتریا او انسانانو رایبوزوم فرق کوي، ځکه هغه رایبوزوم چې په بکتریاوو کې دي هغه دیش سویډبرګ یونیټه دي یو سب یونیټ او بل سب یونیټ 50 سویډبرګ سب یونیټ دی او هغه چې بیا ممالین دی دا یو 40 اس دی او بل 50 اس سب یونیټ دی. دا انټي بیوټیک چې موږ استعمالوو دوی ډېر سلیکټیو دی، یوازې پر بکټریاو باندې تاثیر کوي او په بکټریاو کې د پروتین جوړېدل نه یې کوي او په دې خاطر جانبي عوارض هم کم دي. یعنی په انسانانو کې یا په انساني حجراتو کې د پروتین جوړېدل نه کې مداخله نه کوي. ولې؟ که چیرې دا انټي بیوټیک په لوړ غلظت استعمال سي ممکن یو شمېر ټوکسیک تاثیرات پر انسان باندې هم ولري. مثال یې موږ تاسې کلورامپینیکول وایو او ټیتراسیکلین وایو. د دې لامل دا دی چې دغه په انسانانو کې چې کوم په میتاکوندریا کې چې کوم رایبوزوم دي چې موږ تاسې مخکې هم دا ویلو چې میتاکوندریا کېدلی سي په خپل ځان دپاره موږ حجره حتی وګڼو، میتاکوندریال رایبوزوم چې دي هغه چې ته ورته والی زیات لري او بکټریال رایبوزوم ته زیات ورته والی لري. دلته موږ تاسې ګورو دا د بکټریاو د رایبوزوم ساختمان دی او دا هم د انساني حجراتو د رایبوزوم ساختمان دی. دا اویا اس دی او دا اتیا اس دی. د دې د واحدونه لوی واحد 50 اس دی، کوچنی واحد 10 اس دی. د دې واحدونه لوی واحد 50 اس دی، کوچنی واحد 40 اس دی. موږ تاسو مخکې هم دا ویلو چې دا سیمپل کلکولیشن نه دی چې باید دا اتیا اس ولې دا کې موږ تاسې د دغه ارګانیل سایز شیپ دینسیټي ټول ټاکل کیږي بیا دا په مخصوص آله کې چې د سویډبرګ یونیټ کلمه استعمال شوې ده په هماغه باندې دا استعمال محاسبه کیږي.
دا د رایبوزوم یو برخه ده، یو رایبوزوم دی چې یو سمال سب یونټ لري او بل لارج سب یونټ لري. یو یې د اے سایټ دی چې اے سایټ ته ټی آر این اے امینو اسید راوړي، بل یې پی سایټ دی چې په پی سایټ کې پیپتاید بانډ یا پروتین یا د پیپتاید زنځیر جوړیږي، او بل یې ای سایټ دی چې دغه څخه ټی آر این اے وځي. په دغه ډول باندې دغه مسنجر آر این اے دغسې پسې سکیږي یا پسې اوږدیږي. شاید تاسو د بیوشیمي څخه د پروتین سنتیزس پروسه ډېر په اوسي شکل په یاد وي. کوم انټي بیوټیک دی چې هغه د پروتین د سنتیز انهبیټ کوي؟ په هغه کې تیتراسیکلین شامل دی، ګلایسیکلین شامل دی، امینو ګلایکوسایډ شامل دی، ماکرولیټ شامل دی، فورامپینیکول شامل دی، کلیندامایسین شامل دی او لینزولیټ شامل دی. د هر یو نه د خیره په تفصیل سره مطالعه کوو. لومړی ګروپ انټي بیوټیک چې دی هغه تیتراسیکلین دی. د وخت دی استعمال ډیر زیات و، اوس هم د بولي لارو په انتاناتو او په کلامیډیا کې چایس ډرګ بلل کیږي. دا نوم چې دی دا په دې اساس ورکول شوی دی چې څلور رنګ تیتراسیکلین سما څلور رنګ سره پیول شوي دي، سره وصل شوي دي، او همدارنګ په دغه رنګونو کې یو شمېر چیش بانډونه شته، ډبل بانډونه شته. په دغه رنګ که موږ تاسې یو شمېر تغیرات رامنځته کوو په دغه رنګونو کې، دا د دې باعث کیږي چې د هر یو فارموکینیټیک تغیر وکړي. مثلا بعضې چې کوم رنګ شته کیدای شي اورل تطبیق شي، بعضې آی وي، بعضې آی ایم، فرقم او هم سپیکټرم کې تغیرات راولي. بل موضوع چې ده دغه انټي بیوټیک بکټیریو سټاتیک دی. تیر درس کې موږ تاسې پولیټ انټاګونیسټ وویل، هغه هم چې شوه بکټیریو سټاتیک وویل. دوی د بکټریا وده دروي، د بکټریا د منځه نه وړي، یوازې هغه مهم پروتینونه چې بکټریا ورته ضرورت لري د هغوی جوړول بندوي. چې بندې کړل په خپله بکتریا خپل ژوند ته دوام نور نشي ورکولی. دغه هغه سټرکچر دی چې تیتراسیکلین، داسې یو شمېر ډبل بانډونه هم لري. په دې کې مې دواوې شاملې دي: کلور تیتراسیکلین چې دې ډېل څخه لومړنۍ دوا وه، اوکسی تیتراسیکلین، تیتراسیکلین، ډیمی کلوسایکلین، میتاسایکلین، ډوکساسیکلین، مینوسایکلین. بیا هم دغه نومونه به ستاسې په یاد وي دا چې تیتراسیکلین انټي بیوټیک دی. دوی ټوله د پرګنسي کې ډي کټګوري دي، باید استعمال نه شي. موږ تاسې مخکې هم دا د پرګنسي کټګوري تشریح کړې وې، نو ستاسې باید دا په یاد وي چې تیتراسیکلین په پرګنسي کې استدباب نه لري. د دې دوا د تاثیر میکانیزم څنګه دی؟ دا د پسیو ډیفیوژن په اساس باندې و ارګانیزم ته داخلیږي. مثلا که موږ تاسې دا بکټریایي حجره فرض کړو، د داخلیدل د پسیو ډیفیوژن په اساس دی. صحیح شو؟ همدارنګه دغه ترانسپورټ میکانیزم چې پروتین کې شته، ګوري که څه هم دی څنګه دی پسیو ډیفیوز کیږي، ولې دغه ترانسپورټ میکانیزم چې دی داخلي، دا ممکن په بعضې حالاتو کې یا پسیو وي او یا هم کیدلی شي انرژي ډیپینډنټ وي. دواړه اشکاله ترسره کیږي. کله چې ارګانیزم وبخشي، کله چې انټي بیوټیک و بکټریا ته یا د پسیو ډیفیوژن په اساس یا د انرژي په اساس باندې داخلیږي، یعنې داسې ترانسپورټ میکانیزم وي چې هلته انرژي مصرفیږي، داخل سي، دی د سمال سب یونټ سره یو ځای کیږي. د کومې یو سره؟ د دیش سب یونټ سره. او د تاثیر میکانیزم یې څه دی؟ وایي ډېر واضح. موږ تاسې وویل څو سایټ ټي آر ان اې وظیفه څه شوه؟ د ټي آر ان اې وظیفه دا وه چې امینو اسید راوړي کوم سایټ ته؟ و اے سایټ ته. تیتراسیکلین راځي، دغه دیش سب یونټ سره یو ځای کیږي او اے سایټ څه کوي؟ بلاک کوي. آیا ټي آر ان اې دغه ساحې ته راتللی شي؟
نسی رات لالی نو پا دی ڈول بانی دی دا پروتین سنتیز شروع چش کئی بلاک کئی یا انیشیشن بلاک کئی نو مکانیزم چش سو انرژی ڈیپینڈنٹ یا پاسیو داخلی جی دا داخلی دو سر ورس دا دا دیش تبینٹو سر یو زائی کی جی کم زائی بلاک کئی هغه ځای چې هلته ټیارنی امینو اسید راوړي ټیارنی امینو اسید نشي راوړلی چې رایه راوړي نو بیا دا پیپتایډ بانډ نه جوړېږي پروتین نه جوړېږي د دې سپیکټرم ډېر وایډ دی ګرام پازیټیو بکټریاوې ګرام نیګیټیو بکټریاوې پروتوزوا مایکرو بکټریا سپایروکیټس اټیپیکل معمولا په جلدی انتاناتو کې ټیټراسیکلین ډیر زیات استعمالیږي لکه په اکنی کې په کلایمیډیا کې کلایمیډیا د بولي لار د انتاناتو خصوصا په ښځو کې د یو ټی آی یو ډېر عام سبب او هم خصوصا د سپلی لارو د یو ټی آی یو ډېر عام سبب جوړوي ممکن یو شمېر بکتریاوې د په وړاندې څه شوي ریزیسټنټ وي ریزیسټنټ میکانیزمونه یې څه شي دي ایپلاکس پمپ دی دا تر ټولو عام دي بیت انټي بیوټیک د بکتریا د حجرې څخه وځي یا ممکن داسې انزایمونه جوړ کړي تراسیکلین چیش کې تخریب کړي او یا هم داسې پروتین جوړوي چې تراسیکلین د رایبوزوم سره نه شي یوځای کېدلی دلته وګورې یو موضوع شته کراس ریزیسټنس که یو ارګانیزم د یو دانه تراسیکلین په وړاندې مقاوم وي د نورو په مقابل کې په وړاندې هم چیشتي مقاوم دي دې موضوع ته څه شي وایي کراس ریزیسټنس نو دا د ډېر مهم میکانیزم چې شو ایپلاکس پمپ د انزایمو په واسطه دوا تخریب یا داسې پروتین بکتریا جوړوي چې تراسیکلین د رایبوزوم سره نه یوځای کیږي آیا تراسیکلین کراس ریزیسټنس لري که نه لري بله و لري او هغه دا معنی که یو ارګانیزم د یو تراسیکلین په مقابل کې ریزیسټنټ نور هم ګټه نه کوي باید دوا ورته چینج شي دا دوا موږ اورل ورکوو مریضانو ته او جذب یې ډېر صحیح دي یو شی مو باید په یاد وي چې مریضانو ته موږ ډای ولنټ کتیونز یعنی دوه عناصره یا درې عناصره آیونونه که موږ ورکوو لکه کلسیم دوه ویلانسه یا مګنیشیم یا المونیم یا وسپنه پیرس که دا ورکول سي دا د تراسیکلین جذب خرابوي د دې لامل دا دی چې تراسیکلین د دغه دوه ویلانسه او درې ویلانسه عناصرو سره چیلیشن کوي یعنې یو ځای کیږي او داسې مواد جوړوي چې هغه ابزرب کیدلی نه شي نو تاسو باید دا شی په یاد وي هغه مریضان چې تراسیکلین ورکوي هغوی ته باید مګنیشیم هایدروکساید یا المونیم مګنیشیم او المونیم انټي اسیدونه چې موږ ته تیر سمستر کې وویل یا هم مستې یا د اوسپنې مستعضلات باید ورنه کول سي که ورکول کیږي باید د ټایمنګ یې په نظر کې ونیول سي تر څو د تراسیکلین جذب راکم نه سي ډیسټریبیوشن یې په ټولو انساجو کې صورت نه سي بایل لیور کډنی سکین ټوله تقریبا ټولو یوازې انساج نه حتی باډي فلوئید ته هم څه کېدلی شي دا تللی شي مثلا که مریض پیریټونایټس ولري یا پلورایټس ولري هلته هم دا داخلېدلی شي ای سي اف ته هم داخلېدلی شي مینوسایکلین چې دی هغه د بلډ برین بیریر څخه هم تیرېدلی شي او چیرې تیزې سیسپ ته ځان رسولی شي هغه انساج چې هغه د کلسیفیکیشن په جریان کې وي یا هلته کلسیفیکیشن صورت نیسي دغه انټیبیوټیک ورې تراکم کوي همدارنګه که چیرې دا یو حامله ښځې ته ورکول سي نو دا هم د پلاسینتا څخه تیریږي او د ماشوم چې د مور په نس کې دی پیټس دغه په هډوکو او غاښونو کې هم دغه انټیبیوټیک تراکم کوي معمولا تراسیکلین چې چا استعمال کړي په کوچنیوالي کې یا ماشومانو ته ورکول سوي یا هم مور چې حامله یې استعمال کړي
دوغو ماشمان و غاشونه دیر زی پی مکمل نی جوړ سی وی چې دا د کلسیفیکیشن څخه مخنیوي کوي کلسیفیکیشن ځای دوی نیسی او په ژړ رنگونه باندې یا ډیس کلر وی الیمینیشن چې وی هغه د ادرار په واسطه باندې یا د یورین د لارې اترا کیږي نو ټول انچینج دی یوازې مینوسایکلین چې دی هغه د هیپاتیک میتابولیزم په واسطه باندې پلا میتابولایز کیږي بیا وروسته اترا کیږي څه چې باید ډېره مهمه نقطه په یاد دي ډوکساسیکلین ډېر مهم انټیبیوټیک دی د دې اترا چې د لارې کیږي د بایل د لارې کیږي نو راتلونکي سمستر تاسو داخله کې بیا د کډنی امراض وایس هلته به تاسو بیا وګوري چې مریض ته موږ ډوکساسیکلین 200 میلی ګرام 100 میلی ګرام ورکو په دې خاطر چې په یو ټی آی کې یو د استعمالیدونکو انټیبیوټیکو څخه ډوکساسیکلین دی او که چیرې کډنی ډېره خرابه هم وي یا بولي لارې ډېرې منتنې هم وي بیا هم ډوکساسیکلین استعمالولی شو ځکه د دې اترا د کومې لارې صورت نیسي بایل نو کېدای شي دا سوال په امتحان کې هم راشي چې کوم ټیتراسیکلین د بایل د لارې اترا کیږي نور ټول د کډنی د لارې یوازې ډوکساسیکلین د بایل د لارې اترا کیږي مختلف انتانات چې په کې موږ ټیتراسیکلین استعمالوای سو ریکټسیا مایکوپلازما بروسلوز کلامیډیا اچ انفلوئنزا پلاک اکنه لیپتوسپایروزس انتراکس کولرا په ټولو کې موږ استعمالوای سو کلامیډیا ګور ډیر ښه استعمال تر اوسه ډیر ښه زیات استعمالیږي په اکنو کې ډیر زیات استعمالیږي په انتراکس کې انتراکس کې اوس کلورکوینولون موږ استعمالو کولرا کې استعمالولای سو بروسلوزس کې په ما ستاسو ته یو انګلیسي ویډیو هم زه سره شریک کوم ورې دوه دغه لپاره دوی یو نیمونیک جوړ کړی دی وای واکوم د بیډ وای واکوم د بیډ ټو دا شی جمله ده پاکی وی ویبرو کولرا د ای اکنی د په تاسو سره انګلیسي ویډیو وګوري ممکن څه سره څه کومه کوکی دا په مو پیاڅ په پرګنسي کې دا کانټرا انډیکیټ پرګنسي د بایټ تراسکرین ورنه کول سي هغه مینه چې ماشمان ته شیدی ورکوي هغه هم باید ورنه کول سي هغه اتپال شمیر دا ټوکل څخه کم هغه هم باید ورنه کول سي څه مشکل رامنځته کیږي د هغوی د غاښونو تکامل خرابیږي مخکې مو هم دا موضوع یادونه وکړله یا بې غاښونه ډېر ضعیف وي نیم نیم به وي مات مات به وي یا به په شړ رنګ باندې معلومیږي که د مریضانو کډني خرابه وه موږ تراسکرین نه ورکوو یوازې کمې ورکولی شو ډوکسا سکلین ورکولی شو ګورې بیا مې دایره ورباندې راوګرځوله نو د ځلان صاحب دې فکر یې چې دا سوال کېدای شي امتحان کې چار جوابه کې بیا راشي څه جانبي عوارض لري مهم شی چې دی ګاسټریک ډیسکمفرت دی د مریضانو هم دا نه خوښیږي مریضانو ته ډېر زیات د جی آی اراز پیدا کوي نازیا او میټینګ ډایریا د دې یو لامل چې اوس استعمال کم شوی دی هغه څه چې دی دا د هضمي سیستم ډېر زیات ستونزې پیدا کوي بل هغه انساج چې هغه د کلسیفیکیشن په حالت کې د هغوی د ډسکلریشن باعث کیږي او هایپوپلازیا ګوره هغه به ډېر کوچني کوچني غاښو دي نو په همدې خاطر دا په اتپالو کې څه دی کانټرا انډیکیټ دی که چیرې دا ښځو ته ورکول سي خصوصا هغه ښځو ته چې هغه مخکې له مخکې هیپاتیک ډیزیز یا کډني ډیزیز ولري کېدای شي ډېر وژونکې هیپاټوکسیټي رامنځته کړي نو په همدې خاطر دا پرېګنېنټ ښځو کې کانټرا انډیکیټ دی بل د دې مهم جانبي عریضه چې ده چې مریضان یې وخوري سن برن دا مریضان باید ځان هغه مریضان چې تراسکرین تاثیر کوي تاسو باید ورته ووایاست چې لمر ته مه مخامخ کیږي ځکه د ده بعضې میتابولیت تر سکین لاندې تراکم کوي او هغه بیا سن برن یا پری رادیکل جوړوي دا هغه حجرات رادیکل د سبکیوټانیس ټیشو د سکین لاندې چې کوم حجرات دي هغه ته زیان رسوي نو د دې یو بل مهم جانبي عریضه چې هغه شپه پروټو ټوکسیسیټي وه ولې دا رامنځته کوي دغه میتابولیت تر سکین لاندې تراکم کوي کله چې لمر ورباندې لګیږي دا پری رادیکل جوړوي دا پری رادیکل دغه شاوخوا حجراتو ته زیان رسوي نو باید مریضانو ته وویل سي چې تاسو د لمر څخه ځان ساتئ او یا هم کافي اندازه جامې باید واغوندي چې تر څو د لمر شوایو ته مستقیم برابرې نه سي همدارنګه
کېدلای شي مریضانو ته ګنګسیات، سرچرخی او په غوږو کې بوژارې، خصوصا د مینوسایکلین او ډوکسیسایکلین له کبله ورته پیدا شي، ځکه دوی په کوم ځای کې تراکم کوي؟ د غوږ په اندولم کې تراکم کوي. همدارنګه کېدلای شي چې دی داخل کهفي فشار لوړ کړي مریضانو ته هډیک، او یا کېدای شي د هغو ویژن چشکي خرابه کړي. دغه جانبي عریضه ډېر نادره ده، لکه داسې د یو ټومور په ډول اراز والا ایم ورکوي، باید ډاکټرانو ته متوجه واوسي. حتی په کتابو کې لیکي چې دا 0.00 فیصده دا رامنځته کېږي. دغه دی یو څو پریپریشن یې موږ تاسې ګورو. تراسکرین ټابلیټ دی، ډوکساسکرین دی 100 ملي ګرامه، اوکسیتراسکرین دی، مینوسایکلین دی. بل ګروپ انټي بیوټیک چې دی ګلایسایکلینز دی، چې په دې کې یوه دوا شته ټیجیسیکلین دی. ګوره ټیجیسیکلین چې دی هغه به د دې ګروپ اولنۍ دوا ده، اوس موجوده ده. دا د مینوسایکلین څخه لاسته راځي. هغه د سکین انتانات چې کمپلیکیټډ وي، یا د ساب ټیشو ده، یا انټرامډومینل انفیکشنز موجود وي او تراسکلین کار ونه کړي، بیا هغو ته موږ شرکو ټیجیسیکلین ورکوو. دغه یې بیا کیمیاوي میکانیزم، دغه کیمیاوي فرمول دی، کمه اندازه پکښې کې تغیرات راوستل شوي دي، او بل ګروپ انټي بیوټیک یې جوړ کړی دی. دا هم په هماغه ډول باندې بکټیریو سټاتیک دی، د چیش سره یو ځای کیږي، د دیش اس سره یو ځای کیږي، سمال سب یونټ سره، او د پروتین سنتیزس انهیبیټ کوي. سپیکټرم یې وګورئ، ایم آر ایس اے ده، ملټی ډرګ ریزیسټنټ سټریپټوکوکای دی. ګوره هغه انټي بیوټیک چې بیخي د وانکومایسین په مقابل کې ریزیسټنټ وي، هغو ته یې ورکولی شو. ګرام پازیټیو ګرام نیګیټیو بکټریاوې چې بیتا لکټیمیز وي، انایروبیک ارګانیزمو کې دا زیات مهم استعمال لري. پر لاندې بکټریاوو باندې کار نشي کولی، لکه سوډوموناس، پروټیس، مورګنیلا، په دوی باندې کار نشي کولی. دا دوا یوازې چې کېږي آی وي ورکول کېږي. د دې مشکل یو دا وي چې والیوم آف ډیسټریبیوشن یې ډېر لوړ دی، که زه غلط نه شم 300 لیټره دی. موږ چې دا موضوع وویلی، که څنګه په بدن کې مایات لږ دي، څنګه دوا په دغو ډېرو مایاتو کې حل شوی دی؟ د دې مطلب دا دی چې دغه دوا زیات په انساجو کې تمرکز کوي، زیات په انساجو کې ځای پر ځای کېږي. نو پلازما کې غلظت نه وي، هغه داسې معلومېږي چې لکه پلازما ډېره ده او دوا ډېره شیندل شوې ده، خو اصلا دوا په حجراتو کې او په انساجو کې ځای پر ځای شوي. نو هغه دا معمولا د بکټریمیا او سپټیسیمیا لپاره ښه دوا نه ده. هغه انتانات چې د وینې په جریان کې، د هغو لپاره دا مؤثره نه ده. اطرایه چې د لارې کېږي، د بایل د لارې. نو که د یو مریض کډنی خراب وي، دا کولی شو، ځکه دا اجسمنټ ته ضرورت نه لري. ولې که چیرې کبد خراب وي، باید بیا چې شي ډوز اجسمنټ وشي. هماغه شکل باندې لکه مخکې چې موږ تاسو وویل، جی آی سایډ افیکټ لري، کېدای شي د کبد انزایمو کې تغیر رامنځته کړي، ځکه دا هیپاټوکسیک دي، او کېدلی شي اکیوټ پانکراتایټس هم رامنځته کړي، چې د مایلیز انزایم په تشخیص سره موږ هغه تشخیصولی شو. نور تاثیرات ممکن چې د سره مل دي، فوټو سینسیټیویټي د تراسکلین، سوډوټومور سریبری، ډیسکلریشن آف تیت دی، او پیټل هارم دی. دوی هم د ورپارین کلیرانس چش کوي کموي، ټیټراسیکلین چې دی د ورپارین کلیرانس را کموي. مطلب دا دی چې دوی په اسانه باندې بیا ورپارین له بدن څخه نه وځي، ورپارین د زیات وخت لپاره په چش کې پاتې کیږي، په دوران کې پاتې کیږي. نو په دغه مریضانو کې باید INR چک شي، انټرنیشنل نارمالایزیشن ریشو. نورمال اندازه یې 0.9 تر 1.3 پورې. دا خو مو د خیر د اتم سمستره په یاد دي. معمول هغه مریضان چې ورپارین خوري که INR تر 3 او 4 او 5 زیات وو، د خونریزي خطر لري.
په دې حالت کې موږ ته هیڅ پرپاره نه استعمالو زموږ عینار باید په دغه اندازه وي که تر یو نیم یا دوه اضافه کېږي موږ ته کیدای شي د خونریزي چانس موجود وي بل انټي بیوټیک امینو ګلایکوسایډز دي ډېر مهم انټي بیوټیک کوی وخت ګرام نیګیټیو بکټریاو کې کوم ګرام نیګیټیو ایروبیک پوغو کې دا ډېر مهم استعمال درلودی ولې اوس کلینیکي استعمال محدود دی ځکه د جانبي عوارض زیات دي موږ ته چې که ستاسې مې پنسلین په یاد دي موږ ورې وویل چې د ګرام پازیټیو دپاره موږ پنسلین استعمالوو ولې د ګرام نیګیټیو دپاره بیا امینو ګلایکوسایډ اوس یې ځای معمولا سیکنډ او ترډ بخشي ترډ او فورت جنریشن سپالوسپورین او پلوروکوینولون نیولی دي ځکه د دې سره یو شمېر جانبي عوارض زیات مل وي دوی هم د څه څخه لاسته راځي د سټریپټومایسیس او مایکرو مونوسپورا څخه لاسته راځي هغه چې د سټریپټومایسیس څخه په لاسته راځي د هغو په پای کې د مایسین کلمه لیکل کېږي هغه چې د مایکرو مونوسپورا څخه لاسته راځي د هغو په پای کې دا کلمه لیکل کېږي ومو ویل چې په ګرام نیګیټیو بکټریا کې یو وخت دوی ډېر مهم استعمال درلودي کوم ګرام نیګیټیو بکټریاوي ایروبیک ولې اوس یې استعمال څه دی محدود دی او دا محدودیت ولې شته ځکه چې ډېر زیات جانبي عوارض لري نو موږ د دې پر ځای اوس ترډ او فورت جنریشن سپالوسپورین او یا هم پلوروکوینولون استعمالوو دا نه استعمالوو دغه سټرکچر دی په دې کې مې دواوې شاملې دي امیکاسین جینټامایسین توبرامایسین سټریپټومایسین نیومایسین وای دا انټي بیوټیک چې دی د بکټریا ته چې داخليږي د بکټریا جدا مستاسی پارس کو وی دغلت یو مخصوص پورین سری لري چې دا سری د لارې دا انټیبیوټیک را داخلیږي په سلوال څخه د دا سایتوپلازمیک ممبران څخه څنګه تیریږي دلته هم یو ترانسپورت سیستم لري د ځان دپاره چې داخله سي اوس دې خواته سایتوپلازم ته وای دا سایتوپلازمیک سیستم چې دی وای دا اکسیجن ته ضرورت لري نو په دې خاطر امینو ګلایکوسایډ پر ایروبیک بکټریاو ښه کار کوي پر انایروب بکټریاو کار نشي کولی ځکه د داخلېدل ستونزمن کېږي که چېرې اکسیجن نه وي نو بیا هم څنګه دی داخلیږي د یو مخصوص پورین یا سوي د لارې ده چېرې داخلیږي د بکټریال سلوال څخه د سایتوپلازمیک ممبران څخه څنګه تیریږي یو اکسیجن ډیپینډنټ سیستم لري دا هم چې داخل شو دا انټي بیوټیک چې سره یو ځای کېږي د دېرش سبنیوټ سره یو ځای کېږي دا هم ټي آر این ای او دغه یو ځای کېدل چې څه کوي نهیه کوي که موږ دا شکل ته وګورو مثلا دا انیشیټر کوډون دی دا ډرګ دی دا ډرګ چې کله راځي وایي دا هم د دېرش سبنیوټو سره یو ځای کېږي د امینو ګلایکوسایډ میکانیزمونه چې ډېر زیات مهم ویل شوی دی وایي هغه دغه رایبوزمل ارینې چې ده چې د مس بخشې د مسنجر ارینې چې مطالعه کېږي وایي دغه ډیسټورټ کوي سره یو ځای کېږي د دې په شکل کې تغییر رامنځته کوي چې په شکل کې تغییر رامنځته کوي اوس نو هغه ټي آر این ای چې پخوا یې دلته امینو اسید راوړي هغه نه شي سره یو ځای کېدلی په دغه ډول باندې دا هم که څه هم ګورې مخکنی تتراسیکلین میکانیزم چې شو هغو په دغه ځای بلاکوي تتراسیکلین دلته به راغلله دا ځای به بلاکوي ټي آر این ای نه شوی راتللی د دې میکانیزم څه شی دی د دې میکانیزم دا دی وایي دا د مسنجر ارینې داسې ډیسټورټ کوي
چې دا انټي کوډون دا سینې سي مطالعه کولای سي مطالعه نکي په دا ډول باندې ټیارنه نشي راتللی چې را نغلل د پروتین جوړېدل نه کیږي په اخر کې بیا ما ستاسو سره یو ویډیو هم شریکوم بیا به د ټول میکانیزمونو ته سلته په انیمیشن کې هم وګوري د دې څو خواص به سیس زده سینرجیټیک دي دا چا سره د بیتا لکټام سره سنات پال دغه لري انفیکشن لري مشرک پنسلین پلس جنټامایسین پنسلین ولې د ګرام پازیټیو لپاره او جنټامایسین ولې د امینو ګلایکوسایډ د ګرام نیګیټیو لپاره دوی بکټیریا سایډل دي دا پروتین بکټیریا بندي او دغه انزایمونه لپاره بکټیریا خپل ژوند به دوام ورکړي دا پروتین نو انزایم جوړ نشي بکټیریا د منځ زی دوی کنسنټریشن ډیپندنت کیلینګ دي سپیل موږ ول یو ټایم ډیپندنت دی او بل کنسنټریشن ډیپندنت دی دوی وخت ته ضرورت نه لري دوی خپل غلظت ته ورسیږي انتان لمن جوړي بل دوی پوسټ انټي بیوټیک افیکټ لري دا موضوع هم موږ تاسو په لومړني درس کې تشریح کړل مختلف ګرام نیگیټیو راډونو باندې کار کوي سودوموناس کلیپسیلا انټي بکټر اندارنګ پر ګرام پازیټیو کو کای باندې کار کوي مقاومت چې شې ای پلاکس پمپ لري اپټیک کم وی مست سیول یا مثلا کچیر دا بکټریا سی ولی بعضی بکټریا وی د پوران دی مقاوم وی یو دا وی چې ممکن بکټریا ای پلاکس پمپ پیدا کی دا انټی بیوټیک بل چیش کی و بس یا بیخی اپورین چینل دلاره دخیه دوت پرینرز دی او یا هم دا سی انزایمونه جوړی چې جوړی انزایمز چې دا ډرګ چې کی تخریب کی وای امیکاسین چې دی هغه د انزایمو په واسطه باندې دونه زیات نه تخریب کیږي د دې یو بل شوالی دا دی چې د کراس ریزیسټنس نشته د کراس ریزیسټنس څخه مفهوم چې شو دا معنی جنتامایسین، توبرومایسین، ستریپتومایسین، امیکاسین که یو انتان د جنتامایسین په وړاندې مقاومې د دې معنا دا نه ده چې دا به ستریپتومایسین هم کار نشي ورباندې کولی یا امیکاسین هم کار نشي ورکولی د هر یو لپاره جلا ریزیسټنس دی مګر په تتراسیکلین کې بیا کراس ریزیسټنس و فارموکینیټیک د دې اورل ابزربشن ډیر بدخوند دی لامل یې دا دی چې دوی هایلی پولر دی او زیات کتیونز لري یعنې په اوبو کې ډیر زیات منحل دی موږ ویل د حجروي په کولمو کې چې یو دوا جذبیږي که پټ سلوبل ښه جذبیږي که واټر سلوبل یا پټ سلوبل اسانه جذبېدلی شي خو دوی واټر سلوبل دی نو جذب ډیر خراب دی ټوله باید آی وي ورکول شي یوازې استثنا ده چې شته د نیو مایسین استثنا ده نیو مایسین موږ ټاپیکل امر کولای شو د جلدی کریمونه دي چې د جلدی انتانات پر جلدی ډاکټران ډیر زیات استعمالي پاکي نیو مایسین شته او یا هم د دې اورل پریپریشن شته هغه که موږ تاسې په کولمو باندې جراحي عملیه کړو یا پر کولمو باندې یا پر ریکټم باندې د هغه څخه مخکې مریض ته ورکول کیږي نو لحاظه دوی ټوله باید سره کوم تطبیق سي آی وي یوازې نیو مایسین یا ټاپیکل د سکن انفیکشن لپاره یا اورلی د کولوریکټل سرجری څخه مخکې ټیشو کنسنټریشن یې ډیر ښه نه دی ځکه دا انساج ته نشي داخلېدلی چې یو دوا واټر سلو بل سوله ګورې په دې خاطر موږ که دوا واټر هایدروپیلیک سوله حجروي غشاوې هم لیپیډ بایلیر دي نو هغو ته هم داخلېدل ستونزمن دي د دوی ډوز باید پر چشپانې ورکول شي پر لین باډی ماس باندې ورکول سی یعنی پر عضلي کتله باندې باید ورکول سی دې څخه مطلب دا دی شخص ته وکتل سی مایات او شهم داشن په نظر کې ونه نیول سی یوازې مثلا یو څوک دی شل کال عمر لري موږ چې داس نه کوو چې هغه شل کلنه یې سړی په اوسه ډول باندې باید 2 کیلو وزن ولري شپېته یا اویا کیلو وزن ولري دا که ته بدن کې پړسو زایما او داشن زیات و
هغه په نظر کې نیول کېږي، یوازې د یو نورمال شخص وزن په نظر کې نیول کېږي. په سیسب کې دا درست د غلظت درست نه وي. همدارنګه که چیرې د سینس لپاره موږ تاسو ورکوو، باید انتراتیکل لار له ورکول شي. دا هم موږ تاسو مخکې ویلي وو. بله موضوع چې ده، بدبختانه چې دوی هم کېدای شي پلاسینټا چش کړي کراس کړي. تر زیات شکل چې دی هغه میتابولیزم نه لري، خپل اصلي شکل لارې د کډنی څخه اطرا کېږي. تقریبا تر 90% زیات یې په خپل اصلي شکل باندې د کډنی په واسطه اطرا کېږي. نو دا باید هغه مریضان چې کډنی خراب وي، وایي په هر دریم ډوز کې باید دوی د پلازما غلظت وکتل سي. که چیرې اندازه هغومره لوړه پاتې، باید نور د دوا تکرار څخه مخنیوی وسي. جانبي عوارض ګورې، دا موږ مخکې مو وویل، جنټامایسین، توبرامایسین، امیکاسین، دوی باید دوامداره مونیټر سي پلازما کې، ځکه دوی کېدلی سي ټوکسیسټي په دوی کې ډېره زیاته ده، خصوصا اوټ ټوکسیسټي او نیپرو ټوکسیسټي. کډنی ته زیان رسوي او غوږو ته زیان رسوي. او دا معمولا په کمو خلکو کې ډېر عام وي، په لوړ عمره خلکو کې ډېر زیات وي. کم جانبي عوارض لري؟ یو اوټو ټوکسیسټي لري، کېدای شي ډیپنس رامنځته کړي، بیخي د کڼتوب یا د نه اورېدلو ستونزه، او دا هم ایریورسیبل وي. دا هغه وخت زیات وي که چیرې موږ مریض ته نور داسې دواوې ورکړو چې هغه هم اوټو ټوکسیک وي، لکه لوپ ډیورټیک چې موږ تاسو په اتم سمستر کې ویل، یا سیس پلاټین چې بیا به د خیره دا هم وایي د سرطان دوا ده. کېدای شي د سټریپټومایسین له کبله ورټیګو یا سرچرخی هم رامنځته شي. نو د دوی یوه جانبي عریضه چې شته اوټو ټوکسیسټي، بله چې شته نیپرو ټوکسیسټي، د کډنی زیان دی. دا کېدلی شي مایلډ وي، کېدای شي ریورسیبل وي، حتی کېدلی شي سیویر، پوټینشلي ایریورسیبل وي، حتی کېدای شي اکیوټ ټوبولر نیکروزز رامنځته کړي. تاسو بیا د پتالوژي کې مو شاید ویلي د کډنی امراض یا پری وي یا رینل وي یا پوسټ وي. پری کې یو شی ډېر مهم چې دی هغه ډرګز دي. په ډرګز کم ډرګ بیسز دا په یاد وي، امینوګلایکوسایډ. امینوګلایکوسایډ کېدلی شي اکیوټ ټوبولر نیکروزز رامنځته کړي. او دې لامل چې څه دی، وایي دا هغه پروسې چې په پراکزیمل ټیوبول کې، کوم ځای کې په پراکزیمل ټیوبول کې هغه پروسې خرابې کې چې هغه کلسیم میډیټډ وي. زموږ تاسې بعضې ایونونه چې جذبوله، هغوی ځان لپاره کلسیم په هغه چینلونو کې معمولا موجود وو، نو دا ټول هغه پروسې خرابوي. بل نیورو مسکولر پرالایزس، دا د استلکونین ریلیز چې کوي کموي. که ستاسې دا دوایې په یاد، توبرکولارین، هلته موږ تاسې امینوګلایکوسایډ ویلو، دلته مو هم دا دي وویل. دوی کېدلی شي هغه مریضان چې موږ تاسې هغوی ته نیورو مسکولر بلاکر ورکوو، لکه توبرکولارین، او چې جراحي عملیات ورباندې کېږي تر څو عضلات استرخا وکړي، که دا ورسره یو ځای ورکول شي، پرالایزس به ډېر زیات وخت لپاره دوام وکړي. او خصوصا هغه مریضان چې مایستینا گریویس لري، هغه په لوړ خطر کې دي. تداوی دې مریضانو څه شته؟ کلسیم گلوکونیټ. مریضان ته بیرته کلسیم ورکړو تر څو استلکونین ریلیز زیات شي او عضلات کنټراکشن قوه پیدا شي. او بل نیوسټیګمین ورکړو. نیوسټیګمین ولې ورکړو؟ انشاءالله په څه ومومي. هغه څه شته د توبرکولارین انټیډوټ دی. مریضان کېدای شي الرجي پیدا کړي، خصوصا نیومایسین. چې شي رامنځته کېږي؟ کانټاکټ درماتایټس، که چیرې ټاپیکل استعمال شي. دا امینوګلایکوسایډ یو شمېر مستحضرات دي چې په بازار کې پیدا کېږي. بل انټیبیوټیک چې ډېر زیات استعمالېږي، ممکن ټولو خوړلي وي، مکرولیډ دي. دوی په خپل ځان کې یو ډېره لویه د لکتون حلقه لري، او معمولا یو یا څو
دی اوکسکندونو سره اٹچ وي ان نو یې غټه ماکرو لید ته وایي چې غټه کړی لري کېدای شي یو یا څو شوګر سره یو ځای سی وي سره کم شوګر دی اوکسی شوګر د دې مهم چې دی او بخښي اولنۍ چې دی هغه کم یو اریترومایسین او کوم مریضان ته موږ ورکوي هغه مریضان چې هغه د پنسلین سره الرژي درلودله په دې خاطر دوی پیدا شوي وه نور نوي اشکال چې دي کلریترومایسین ازیترومایسین تلیترومایسین وګورئ تلیترومایسین چې دی دا کیټولیټ دی مایکروبیل کوریج چې څه دی دواړه دا یو شی دی هغه انتانات چې بیا د کلریترومایسینو او ازیترومایسین په وړاندې مقاوم وي هغو ته بیا موږ کولی شو تلیترومایسین ورکړو مکروبیټ کم انټیبیوټیک شامل وه اریترومایسین کلریترومایسین ازیترومایسین میکانیزم یې هم ډېر اسانه دی دا د کم سبنیټ سره یو ځای کېږي د 50 سره یو ځای کېږي څه شنه یې کوي ایلانګیشن فکټور یا ایلانګیشن فکټور جی ورته وایي په بکټریاوو کې په انسانانو کې معمولا ایلانګیشن فکټور 2 ورته وایي سره کم دی دا بکټیریو سټاتیک دی ولې په لوړ ډوز باندې بیا بکټیریو سایډل دی دلته موږ تاسې میکانیزم وینو دا مسنجر آر ان اے ده دا یو کوډ دی مطالعه کیږي دا په همدا شکل باندې داسې د دې ساحې څخه وځي اوبه بخښي د دې خوا څخه وسته دا مثلا مسنجر آر ان اے دا مطالعه کیږي دا کوډ بیا دا د رایبوزوم کوم سایټ دی اگزیټ په دغه لارې وځي دغه چې دغه مسنجر آر ان اے یو څوک دې خواته ټیله کوي پوش کوي دا یو پکتور ته ضرورت لري هغه پکتور څه دی ایلانګیشن پکتور د پروتین جوړولو کې څومره عالی وي درې انیشیشن ایلانګیشن ترمینیشن دا کمپیوټر دی ایلانګیشن پکتور دوا یا په بخشي بکټریا ایلانګیشن پکتور جی ورته وایي د دې وظیفه دغه ده چې دغه مسنجر آر ان اے پسې وسکي دا نوي کوډونه دې خواته راشي مکرولیر انټیبیوټیک ایلانګیشن پکتور نه یې کوي په دغه ډول باندې د پروتین جوړېدل سټارټ کیږي په کم غلظت باندې دا بکټیریو سټاتیک دی ولې کې غلظت ډېر زیات سی بیا کېدلی شي په ټولو ځایونو کې د پروتین جوړول بکټریا کې بند کی او بکټیریو سایډل سی مخکې مو ویلې اریترومایسین چې ته پاره جوړ شوی وو دې لپاره جوړ شو هغه ارګانیزمونه چې پنسلین جی کار باندې کوي گرام پازیتیو کوکای گرام نیگیتیو کوکای گرام پازیتیو بسیل او مریضان د پنسلین سره چې شته لودله الرژي د هغو لپاره اریترومایسین چې شو الټرنیټیو کلریترومایسین بیا د اریترومایسین څخه علاوه پر اچ انفلوینزا باندې کار کولی شي ډېر ښه انټیبیوټیک دی کلامیډیا باندې کار کولی شي پولی لارو کې ورکولی شي په تنفسي کې ورکولی شي په بولې موکزیلا تنفسي اندناتو کې لیجنیلا په اسپایلوري کې ورکولی شي به د خیر وایي د اسپایلوري په دواو کې دا یو مین سټریم اساسي لاره جوړي بل بیا ازیترومایسین دی ازیترومایسین موږ ته په تنفسي لارو کې ډېر زیات استعمالولی شو ډېر ښه کار کوي خصوصاً اچ انفلوینزا یا نمونیا موجوده او یا موروکسیلا کترالیس یو شی ګوري د ازیترومایسین ډیر زیات استعمال د دې باعث شوی دی چې د پوړاندې هم سټریپټوکوکس نمونیا ریزیسټنس پیدا کړي ازیترومایسین ډیر ښه انټیبیوټیک دی ولې خلک یې ډیر زیات استعمالوي د دې خطر روزمره زیاتیږي چې د دې پوړاندې هم دغه سټریپټوکوکل نمونیا ریزیسټنس ورځ تر بلې زیاتیږي ډیر زیات خلک چې ساده کامل کولډ ولري بیا هم ازیترومایسین استعمالوي اوس خوشبختانه یو بل شوالی هم سو چې په کرونا کې هم د هایدروکسیکلوروکین سره بل څه استعمالوي ازیترومایسین په بولي لارو کې موږ استعمالولی شو او مایکوبکټری ماویم کې هم کېدای شي اریترومایسین استعمال کړو هم ازیترومایسین تریترومایسین چې دی هغه سپکټرم یو ازیترومایسین ته ورته دی
ولی هغه د ریزیسټنس پیښه کمې دي. مختلف انتانات وینو اریترومایسین د شته په اړه د پنسلین جی الټرنیټیو ګرام پازیټیو کوکای ګرام پازیټیو بسیل ګرام نیګیټیو کوکای همداسې کلریترومایسین ازیترومایسین مقاومت یې څه شوې خصوصا پرمیبیلیټي یې کمېږي ایپلاکس پامفي یا کیدلی شي د دا پنځوس اس اپنیټي چې شي کمه شي او یا هم ګرام نیګیټیو بکتریاوې یو شمېر انزایمونه ازادوي لکه اریترومایسین استریزس چې تخریبوي اریترومایسین تخریبوي. څنګه چې د اریترومایسین په وړاندې ریزیسټنس ورځ تر بلې زیاتېږي په بعضو هېوادونو کې بیخي اریترومایسین د میډیکل پریکټیس څخه وتلی دی ځکه د ریزیسټنس کیدلی شي ځکه دا بیخي ډېر مخکې رامنځته شوی دی او د ریزیسټنس پیښې هم زیاتې دي. وایي کمه اندازه کراس ریزیسټنس ده وایي ممکن بیا کلریترومایسین هم او ازیترومایسین هم کار ونشي کولی. نو زما خپل د شخصي تجربې څخه او د نورو کتابونو څخه موږ تاسې دا کیلی شو که چیرې امکانات لري څومره چې امکان ولري باید د اریترومایسین استعمال محدود شي او یا بیخي ونه شي. ولې اریترومایسین چې بیا دی هغه انتانات چې د مقولیت په وړاندې ریزیسټنس وي په هغو باندې مؤثره دي. دوی تطبیق خو موږ ټولو خوړلي دي انشاءالله اریترومایسین اورل دي اریترومایسین وایي د معدې تیزاب تخریبوي نو بیا داسې سور پوښ شي ورکړی دی تر څو تخریب نه شي. کلریترومایسین او ازیترومایسین دا بیا د معدې تیزاب نه شي تخریبولی. بل کلریترومایسین باید د غذا څخه وروسته وخوړل شي. کلریترومایسین د غذا څخه وروسته ازیترومایسین او اریترومایسین باید د غذا څخه مخکې ځکه د ازیترومایسین جذب د غذا په واسطه خرابیږي. نو دا نقطه خو مو هیریږي نه انشاءالله چې کلریترومایسین باید د غذا وروسته او ازیترومایسین باید د غذا څخه مخکې. دا دواړه آیوي هم لري. ټوله باډي فلوئیډ ته ځي ولې سی اس اف ته نه ځي. پانساژ کې توزه درسته ده په کباد کې میتابولایز کیږي چې په واسطه باندې پیز ون پیسایت کروم څلور سوه پنځوس اریترومایسین او ازیترومایسین چې دي د بایل په واسطه باندې اطرا کیږي ولې کلریترومایسین بیا د کډني په واسطه. نو هغه مریضان چې کډنۍ خراب وي هغو ته باید کلریترومایسین ورنکول شي یا ورکول کیږي هم باید په کم ډوز ورکول شي. په لاندې شیما کې موږ تاسې د مختلف مکولي انټي بیوټیکونو فارموکینیټیک وینو ممکن تاسې بیا د ځان سره ووایاست. هغه مریضان چې کډنۍ خراب وي ور باید نه کول شي ځکه کلریسیډ کمې لارې ترا کیږي د کډنۍ د لارې دوی میتابولایز کیږي کبد خراب وي دوی میتابولیزم خرابیږي پورپایریا دا موږ تاسې ویلو د هم د میتابولیزم ناروغي ده په دغه حالت کې هم باید موږ تاسې مکرولیټ استعمال نه کړو. په دوی کې یو مشکل چې دی کلریترومایسین کیدلی شي یا ازیترومایسین د کولمو حرکات زیات کړي او همدارنګه اسهالات رامنځته کړي. بل اریترومایسین بعضې خاص اشکال یې وه اوس په بازار کې نشته د هغه سره د دې خطر و چې څه شي رامنځته کړي جانډیس رامنځته کړي او دغه جانډیس لامل چې شو هایپر سینسیټیویټي وه د دغه په دغه اریترومایسین کې به استولیټ شکل موجود و د دغه په وړاندې به ریاکشن رامنځته کېدي او هیپاټیک ډمیج رامنځته کړي. جانډیس مختلف اشکال لري او بل اور ټوکسیسیټي ده دا هم غوږونو ته تاوان رسي دوی ترانزینټ ډیپنس رامنځته کوي. ولې دا څه شوي اریترومایسین وي په لوړ ډوز او ازیترومایسین څه بیخي باور ونیسي زما یو ملګری و ډېر وروسته زه ورته متوجه شولم کیدای شي د ازیترومایسین سره دا هیرنګ لاس اریورسیبل وي. زما یو ملګری و سمدم و وایي امام ته ولاړلم د امامو چې راووتلم هېڅ شی نه اورم
پر سړک روان یم زم در موټران اوازونه په مشکله باندې دی و د موټران اوازونه هیڅ شی مې نه اوریدل مال چې تیل ډیر ګران سی وي خلک دغه سی مشکل چلی که څنګه بخې نه دا ډیر زیات دغه چکړی و کړی و اخر بیا په هند کې ډاکټرانو دا وویل چې ستا دا هیرینګ لاس چې لکه په رامنځته شوی دی د ازیترومایسین له کبله او د څه شي درلودې کامن کولډ درلودې دا لپاره د ازیترومایسین استعمال تروسه بری بیان دی جوړ شوی ډیر په زحمت आवाज اوري که ستاسو په یاد وي موږ تاسو په تیر سیمستر کې ویلی و چې اووم سیمستر کې بعضی دواوې د نور ډرګ میتابولیزم نه کوي هغه کې څه شوه سی او ام ای سیمیتیدین اومپرازول او بخشی کیه دا درس اسی اوچه وجه دی مجھے لگانگ سکوڑو لی سیمیتیدین اومپرازول کیتکونازول اریترومایسین دا با مبیاد دا چیش کی دا نور درگ میتابولیزم نیه کی پاکی اریترومایسین که نور دواوی دوی سر استعمالی جه وغوی اصلا نمیتابولایز کیجه توکسیک تاثیرات یې زیاتیږي همدارنګه اریترومایسین چې دی اریترومایسین که ستاسو بیا هم د اتم سیمستر د ډیجوکسین درس په یاد دی موږ ویل مریض د ډیجوکسین د تسموم یو لامل د اریترومایسین اخیستل دی ځکه دوی کولمو هغه پلورا خرابوي اریترومایسین چې هغه ډیجوکسین چې ښکوي غیر لکه تیر ترومایسین ورکه دا پلورا بغیر دا نارمل پلورا به تا د منځ وړي ډیجوکسین به نسی اناکټیو کېدلی نو دغه سه به انټیرو هیپاټیک سرکولیشن په دوران کې لري او تسموم خطر چې شته زیاتیږي تاسو به مغه درس مو ګوري به ته داوی چې چې موږ ول مریض باندې ریترومایسین کټه کو ګور دا انزایم انهیبیټر دی دغه دوا او سیویا چې شکیږي زیاتیږي هغه یو ډول مستحضرات دي اریترومایسین ازیترومایسین دا هم اریترومایسین کلیریسید ازیترومایسین هغه هم آی وی دي دغه درس موږ تاسو په اتم سیمستر کې هم ویلي وو د ایچ پایلوري تداوی موږ ویلو د معدې د زخم عام لامل څه شو پیپټیک السر لپاره ایچ پایلوري وه نو ایچ پایلوري په یوه دوا باندې نه کنټرول کیږي یا ایریډیکیټ کیږي د دې ایډیکیشن لپاره باید څو دواوې استعمال سي دغه رژیم دوه رقم و یو ټریپل و او بل کوادرپل و څو ورځې دوام کوي څوارلس ورځې شاید د افغان صاحب دا په یاد وي په هغه عملي کار کې مې په ده باندې په تخته باندې هم بیا دا رژیمونه ولیکله چې ما ده ته وویل مال یو مریض دی ایچ پایلوري لري کمه دوا ورکوي بل نه وته مال ته ټریپل رژیم ولیکه بیا د سی یو ولیکل ولوم پرازول ورکو بی ای دی دوه وخته تر کورک لریترومایسین دا دی چې موجود دی 500 میلی ګرام بی ای دی او بل موکسیل کا موکسیل په وړاندې الرژي موجود او بیا شکو میټرین دازول چلا دا مو په یاد دی سوره زپاره د څوارلس سوره زپاره دا به راتلونکي سیمستر په هاضمه کې مو وایست داخله کې بل بیا کوادریپل و پاکی بیا پی پی آی بسموت ووینی تراسکلین او میترین دازول ډیوریشن یې څوارلس ورځې کله چې ایچ پایلوري ایراډیکیټ سي باید موږ تاسې اومپرازول څو هفتې نور ورکړو څلورو څخه تر شپږ هفتې باید یعنې یوه میاشت یوه نیمه میاشت باید دې نور هم اومپرازول څخه استفاده وکړي څه رقم موږ تاسې په دې پوهیږو چې ایچ پایلوري ایراډیکیټ شوی دی یو شمېر ټیسټونه ورته کیږي یوریا بریډ ټیسټ پیکل ټیسټ کېدای سي اندوسکوپي ورته وسي او معمولا دغه ټیسټونه باید څه وخت وسي چې څلور هفتې د انټي بیوټیک تراپي څخه تېره سولې یعنې مریض دغه ټریپل رژیم وخوړي د دې څخه څلور هفتې تېره سولې یا یو یا دوه هفتې د پی پی آی څخه وروسته مثلا مریض د ټریپل رژیم تکمیل کوي
بیا وروسته چې استعمالي امپرازول دوامدار کوي چې تریپل رژیم تکمیل شو او دوی هفته هم دغه سیم امپرازول خوړل بیا وروسته ورته کنفرمیشن ټیسټ کوي چې آیا اچ پایلوري شته که نشته که چیرې موجوده وه بیا هغه تکرارېږي که نه وه موجوده بیا نو امپرازول څه وخت لپاره ورکول کیږي بیا د مریض اراز ولیم ته کتل کیږي تدریجن امپرازول هم ورباندې کته کیږي نو دا هم د نن ورځې د درس پروګرام یو کم اندازه اوږد و نو حوصله مو حوصلهمندۍ څخه مو یوه نړۍ مننه نو دا د هغه انټي بیوټیکونو درس چې د پروټین جوړېدل نه هېر کوي امید لرم چې ستاسې به د خوښې وړ وګرځېدلی وي تر بل درس مو په مخه ښه وخت ولرئ مننه